Hello and welcome to HowWithAbdul YouTube channel. Dear friends, دا زموږ سره یو ډیټا ده او دې کې زموږ سره ډیټس دي رایټ او که موږ نه تپوس وکړی شي یا موږ ته وویلی شي چې موږ ته ډے د دې نه راوباسه، منت دې موږ ته راوباسه او ییر دې راوباسه. نو څنګه به راوباسو؟ راځئ زما سره اوسئ. د دې لپاره یو فارموله ده، هغه به اپلای کوو او موږ به دې نه دا کوم ریزلټ چې موږ نه غواړي دا به راوباسو رایټ. نو فارموله موږ سره چې equal to text right and tab سره bracket open ویلیو کې موږ دا رالو چې دا موږ سره ویلیو ده کاما کوټډ کاما کې موږ څه کوو؟ کوټډ کاما کې موږ سره ډے ده نو 3 ټایم ډے رایټ ډي سوري کوټډ کاما کلوز and bracket also closed enter. دا موږ سره راغلو. ټیک شو جی. دا زه ډبل ټیپ سره ډبل کلیک سره کومه، ډبل کلیک سره چې دا ما وکړو دا موږ سره ټول ډیز رالو رایټ. که چېرته موږ وایو چې ډې دې موږ سره فل راشي فارموله بار ته به راشو، دلته کې به یو ډي اضافه بله وکړو رایټ. دا چې زه انټر کړمه نو دا موږ سره فل ډے راله رایټ. دا چې ډبل کلیک کړم دا تاسو وګورئ نو موږ سره فل ډے راغی رایټ. اوس منت دپاره څه کوو؟ منت دپاره هم فارموله استعمالو چې equal to text ټیب سره بریکټ اوپن ویلیو کې زموږ سره ډیټ رایټ او فارمیټ کې موږ څه ورکوو؟ فارمیټ کې موږ ورکوو منت زموږ غواړي نو کوټډ کاما کې موږ ورکومه M 3 ټایم M او کوټډ کاما کلوزد رایټ and bracket also closed enter. دا موږ سره منت راغی. که چېرته زه یم چې منت دې موږ سره فل راشي نو څه کومه؟ یو ام بل اضافه کومه په فارموله بار کې او انټر کومه. دا موږ سره فل منت راغی اګست. ډبل کلیک سره دا زه کومه لاندې موږ سره ټول اګست راځي. که خیال وکړئ موږ سره ټول 8 منت ته اینډ منت چې کوم دی هغه ټول موږ سره اګست وي. دغه شانتې یر له راځو. یر باندې هم فارموله اپلای کړو چې equal to text بریکټ سره اوپن ټیب سره بریکټ اوپن رایټ and ډیټ رالو. ډیټ زموږ سره ویلیو شوه کاما اچومه کوټډ کاما کې زموږ نه یر غواړي نو let me type y and کوټډ کاما close bracket also close and enter. دا موږ سره یر راغی. ټیک شو جی. دا زه ډبل کلیک سره لاندې راوړم. یر زموږ سره ټول 2022 دی. ټول موږ سره 22 دی. دا کمپلیکیټډ هم کیدی شي رایټ. دا هم یو پریکټس لپاره یو ډیټا جوړه کړه زر نو ما ځکه سیم ډیټس واچول او سیم یر دی سوري سیم منت دی سیم یر دی رایټ. دا موږ سره کمپلیکس هم کیدی شي. که چېرته زما د ویډیو نه تاسو په علم کې څه اضافه کیږي نو kindly hit on the subscribe button for more informative and trickful videos. Thank you.